बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कदरमन अब्दुल हकीम सदाबहार माँ खिदमत हल फाउंडेशन अवाबासी न्यूज सरा स्वाद कांजू दे और ब्या गणशाल वर्त हुई कदरमनो उविशकलन सैद रहमान चिमोर्ति होम तकरीबन दा रोजी पदरे मानी दुनिया ने तले दा कदरमन वाल वाल बच्चान बहुम तासवी नहीं दई न्या हम मास्टर नास्तरा कदरमन उचित न्याय हम स्तर की दुख कुड़ की दी दई खोर दा दई खोर दा दई लूर दा दई रोर दे दई जुई दे दरे सैद रहमान उख पे तासवी नहीं तकरीबन दियारलस म्याश्त मख की चिल जुमात तपारे बाजरी रावड़ लो डने और गख्तला पगर की चिरागे ना दद द्वान पे डिसेबल शुए और द्वानख पे माजूरी शुए और दा द दुनिया द हर किस्म कार न प्रे वतलो कदरमनो द जुन टूल खुला गाने हगा बंद शुले पद बसे द खुशालो तंबे बंद शुले दा पतूर तंबू के पल जुन तेरे कदरमनो दा दिहुम तास तो मालूम भी चिदा कराई पकोर की उसी की दे टाइम की वो कदरमनो द्वेम म्याश्त चिदा दे कोर कराया हम न दवर करी चिजवान पदे टाइम की अगर दखपल मलगरों से सियालिया ने कही जवानान पदे टाइम के अगर पचकरों पसी गर्जी जवानान पदे टाइम के आप उठलू की गर्जी जवानान पदे टाइम के हगा दखपल मलगरों पर महफलों की गपि शपि लगी हो कदरमन सैद रहमान हम पदे यो कट के पदे माजूरो कदरमन चिदहागे पखप की हड्डू की खारे शिवी दी कदरमनो कोशिश पको कोशिश चिद सैद रहमान जड़ा दप खुशालो सर बदलो को कदरमनो कोशिश कहो चिरदी मोर दा जड़ा ददी मोर दा उख की मुंगा पखंदा सर बदली को कदरमनो कोशिश को चिदासी वड़ो वड़ो बचंगो ददासी वड़ो वड़ो खुएं दो दा खबगानो ने दा पखुशालो सर बदल को कदरमनो जुन गोरे जुन तीरी की खुदा पखुशालो तीरी की हल पाए खुशालो तीरी की जिस्ता प गावन स्ता प मलक स्ता प ख्वाता स्ता सर गिर चापेरा चरत हम मजबूर नवी चरत हम खबगानी खलक नवी चरत हम जल दर्दुन की खलक नवी कदरमनो सैद रहमान दखपल जिंदगी ना पाग और लासुन जो चिकला दो घंटे द पदबानी डाइन द पास प्रतवा पदबानी सख्त तेरे दो पद दो घंटे बस दब से खल कराले दर पानी पूछू चिब सैद रहमान बानी डाइन प्रतदा औ दद जन पसख्तो सर शोरो शो सैद रहमान ता पर नहीं परवन की हर कले वे माँ वालेकुम सलाम अब्दुल हकीम सैम तासुडी रजा तमरना चिता सुरार रे आओ तासु जमा आवाज चत को जमा गरीबाना आवाज हम चत को او یی زما د قشاندی اله دا وډاینه په مرغختی و زما د خپل د قشاند بڼه مازور شوی دی او زما د دیر لسمه میشت زما د کور د رزق او زما د ایست درک نه لګی زما د کور د کرای د وس نرسی زما د خپل علاج وس نرسی او زه د ټول مسلمانانو بایګانو مسافر ورونو ته ټول ته د هر اس کومه چې الله د رضا لپاره زما سره مدد وکړي چې زما د خپل د علاج وشي او زما د بچي زما د خوین دورونه چرته کی خو ورځ ویني कदरमनो जब पखपल मल्क पखोक पाकिस्तान की जवंती रोमा और जमा पर खोक पाकिस्तान के ढेर दा जमा दा पाकिस्तान ढेर पखोगा करीमा कुलाउ शुवे दे और ददी पाकिस्तान
دا آغاز دا په یو کلمه شویل چې لا اله الا الله محمد رسول الله. قدرمنو دغه کلمې د لاندې ژوند به تیرو او چې کله دغه کلمې د لاندې ژوند تیرو قدرمنو نو هغه به د الله او دغه د رسول له حکمونو لاندې ژوند تیرو. قدرمنو دا الله او دغه د رسول وایي چې سلی رحمي وکړي، رحم وکړي په خلکو باندې، د خلکو سره مرستې وکړي، د خپل مجبور خلکو سره لږ کینئ، د خپلو رونو سره د خپل مسلمان درد لږ واورئ. قدرمنو زما خدا کمزوری کیمرا او د پدې کمزوری خلی باندې زه صرف دل ترالم او زه په الله تعالی په لوی رحم باندې دومره یقین ساتم چې ان شاء الله زما قدرمن ډیر زیات الله تعالی ول حلال روزی چې چاله هم ور کړی هغه ته زه د امداد اپیل کوم. نن د سید رحمان پخپو کې اډو کې ښکارې دي، ګنې هغه چې دی نن دې کېمنې ته نه مخه مخې دو. نن د سید رحمان ژوند هغه چې دی په خفګانونو تیریږي، ګنې هغه ماته وینا نه کوله. نن د سید رحمان ژوند هغه په سلګو تیریږي، هغه ته دا بچی جاړي، هغه ته دا خوږه مور نیا جاړي، ګنې هغه چې دی نن دې مایک ته دومره جړا او فریاد، دومره سویلی او دومره چغې نوالې. قدرمنو زه به د ژوند خوشحالي زما زړه ته هله راځي چې زما داسې رونه بایګان چې کله هغه په کور پرېوځي که نه، او زه د هغې خوشحالي وینم، زه د هغې په مخ باندې خندنۍ وینم. قدرمنو زما زړه به هله سکون کې شي چې زه را روان پروګرام کوم او سید رحمان زه په خندا وینم، دا بچنګي په خندا وینم، دا ترور زه په خندا وینم. هله به چې دی زما زړه ته او زما کور ته او زما ذهن ته سکون او خوشحالي راشي. قدرمنو سید رحمانه دیالس میشتو شو کنه او جی دیالس میشتي زما وشول جی بده کټ کې د قشان دی. سید رحمان روزګار دې څه کو جړای نه به می چلاوله پاغه باندې می خپل بچوله مزدوري کوله او بیا می یو جمعه لا باجر وړل شل پنځشت په موړو بیا را باندې وټه وشته دلته کې بغره کې او د جاون بر لسته زمرو دکان وته په بغره کې را باندې وټه وشته د ګاډ را باندې ورغختو او بیا زره ګاډ نه شل منټ او یو ګنټه لاندې دوه ګنټه لاندې پروتو ما بیا چې کله خلک را غونډې دو زما د غیر را چوتونه که زما بیا خپل کار پرې خو دی او پټې زما د ګاډي نیولې وې، زما را پټې هغه ټایم باندې کټ شو وې او بیا ډاکټران زما علاج ملاج کوو چې په کم کور کې وم هلته کې ما سره کلی کې خلکو یو او بل امداد وکړو. زما تقریبا درې څلور میاشتې زما علاج وچرېد، بیا زما مور وفات شوله، بیا زما هغه علاج په ځای باندې ودرېدو او زما بیخي لکه د کور استره او بسره زما ختمه شوله، زما بیا بالکل وس دس نه رسېدو. پلار دې څه کار کوي؟ او جی پلار مې بس زوی پر ګردو بیمار. سونو عمرې دې؟ جی تقریبا دغه د پنځه اتیا کالو بی. او جی او دا راته وایي چې دا بچی دې سو دي؟ بچی مې درې بچی دي جی او درې مې خویندې دي، څلور تنه مې رونه دي. ډاکټر څه وایي تا سید رحمان؟ ډاکټر وایي چې دا د دې علاج به مونږ کوشش پکو خو لکه د دې سو پرسنټ کې لکه اتیا پرسنټ د ګودرېدو کوشش نشته دی او شل پرسنټ نشته دی. نو که چېرې دا دغه نه وي نو بیا به مونږ ستانه لکه د خپې لړکو ګډ کوو به لکه که د دې علاج په ټایم نه ونه شو. رحمان امتحانات منی دل بالکل جی دل رحم منی بالکل جی دل رحم موجود ہے اللہ تعالی امتحان بس اللہ دے بکن دا به الله تعالی ستا دپاره د نجات یو ذریعه ګرځئ که نه؟ بالکل جی چلو په دې کې زما امتحان دی چې زه دیزی تر عالمه، په دې کې زما د هغه قدرمنو چې حلال روزي ورکړي، پیسې ورکړي، د هغه امتحان دی چې هغه تا سره برفور مرسته وکړي، په دې کې دا ستا امتحان دی چې ته په دې صبر وکړې سید رحمانه. بالکل جی الله دې ستاسو هم جنتونه نصیب کړي سید رحمانه. جی تاسو له ټولو غریبانو او بچتو وي څونه قرضې تا باندې جی بابا باندې کوز دي لکه دکاندارانو یو د بدل نه شل 5000 روپے قرض را باندې رحمان دار تو چې ډاکټر د نو سومر پیسې تخم ته باندې ولګي ډاکټرانو یاره تقریبا 5000 روپے ما ولګي دی و چې تقریبا 10000 روپے پتا به نور دي دی او جون نیم تیری کن تاسو ما شومان دی په دې کور کې سر تر فال نه دی ټیم کې مطلب د دوی ته فروریش کې کنه دی وړو د خوین ټولو بالکل جی دی یو ټیم روټای به نه دی بل ټیم روټای نه اوس دی ټیم کې تاسو دی لس میشتو شو کنه سید رحمانه نو مطلب ساد روټي موډي سهاله بس ما سره یو گاون ډیو بل گاون ډی څنګه غره را لګي څو ټوټه را لګي او جو څوګره نه غبا دې څوګره لا وړه لې څوګره لا وړي لې انا غوا لې لایم پاس کی خیر الله برحم کی ان شاء الله ګوره الله دې لوی ذات ته او چې الله لوی ذات پغه مره مونږ یقین ساتو ها دیکھتا صحیح شلو قدر منو بس زمونږ د ژوند سکون او زمونږ د ژوند خوشحالي او زمونږ د ژوند راحت هغه هم پدې کور پدې خوشحالو کې پروت ان شاء الله مور لورزم چې مور سره خبرې کولې شي او کنه خبرونه ختمو مور څه وای تاسو اچھا وای ما دا
سترګې مې خوب لیدو دا زما نوسی ماته پروت دی محتاج پروت دی الله برحم وکړي ترور ښه ټیک شو الله دې ستا په خولې امین کړي الله دې جنتونه درکړي الله دې په همدلو کې سیال سیال ایک نور نه پوهېږي الله برحم وکړي انشاءالله الله نه به په الله به یقین ساتو ښه خدای دې شته قدر منو بس انشاءالله انشاءالله د سید رحمان د زړه ارمانونه به ټول برابر وو او انشاءالله الله دې الله ته به سوال کوو چې سید رحمان لید الله تعالی صحت کامله ورکړي الله تعالی دې خپلو بچو ته د خپلې نیا ته او د خپل کور ټولو ته الله تعالی دې دله هغې د بعد الله تعالی دله صحت ورکړي چې د خوشحالي یو ځل بیا وویني عبدالحکیم سره بهار سره د کیمرامین فواد علی هم تاسو ته اجازه غواړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.